أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته گرانو کتونکو اوریدونکو په بهر ملک کې په دیار غیر کې چې څومره زما پښتانه پاکستانیان اوسیږي ټول مسلمانانو ته زما طرفه اول غټ اختر مبارک شه الله پاک پروردگار دې دسې اخترونه ستاسو په خپل کورونو کې راولي په خپل پاکستان ملک کې مراول الله هم خوشحالیانې نصیب کا کم چې پاکستان کې دي هغه مې چې کم ګوري لګیا دي هغه بچو د پاره سبا مختر مبارک شه سره زما او الله تعالی دې وکړي چې داسې خوشحالیانې زموږ په نصیب کې راځي او قربانیانې دې الله تعالی زموږ قبولي او منظوري کړي زما کوم بچي چې پاکستان کې دي بے روزگار دي الله پاک پروردگار دې ولا روزگار ورکړي کم بچي چې بیماران دي الله پاک پروردگار دې ولا صحت و کامله ورکړي او کمی زما بچی لورګانې چې د واده په انتظار دي رب العالمین ذات دې د غیبی د هغو ښه ثواب وکړي الله پاک پروردگار دې د هغو د طبیعت رشتې رب العالمین ذات راولي خاد آباد او خوشحاله ژوند دې هغو نصیب کړي کم بچی چې زما په مشکلاتو کې دي رب العالمین ذات دې د اختر په شپه په خاطر باندې د هغو مشکلات حل کړي کم زما بچی چې په بار ملک کې دي په دیار غیر کې سعودي عرب کویت قطر امارات عمان مسقط ملیشیا یورپ امریکا آسٹریلیا پر کم کم ذکم چیئے رب العالمین ذاتم پخبر عبض و امان کے وساطا مولا پاک پروردگار دی ستاسو پیسی ستاسو محنت ستاسو دا بچو دا پارا دا خیگڑی ذریعہ اگرزی او دا اختر شپا او دا اختر روز مولا پاک پروردگار دی ستاسو پا جندنو زم پا جندنو کی دا خیر او دا عافیت او دا خوشحالیانو سبب اگرزی نن پکار خدا وا چې پرون زما ابل پرون لایف چې او هغه ما کړې وې او په نن نن دا زما چې نن کومه موجوده جیل نه د لاهور نه جیل او د جیل نه بار او هغه نه بار او بیا نه هغه نه پسته او دی کې سوک سوک او دی کې کمی کمی ډرامې وشولې دا هغه تفصیلات به زه تاسو ته نن خیم چونکه ابل ورځ اخونزاده محمود سید صاحب چې دی هغه په ډیره بے دردی سره هغه شو هغه کې زموږ سره رونه دي پاکستانیان ویلې خیر دی والے به وی خدا ویډیو به نه جوړولې دومره بې وقوف هم زمونږ هغه ټریول ایجنټانو دا خیر ماران دا 2 روپے مه کوله چې کوم غلط دی هغه تم دا ذهن شروع وشه دی او دا خو یو په اور ورځنه باسو نن زتا اوس ته دا ویم چې زما په کیس کې الف خان شیر پاو مکمل طور باندې د هر طرف نه د وکیل نه والی تر جج پوری مکمل کوشش کړي دي زما د بچی کوشش کړي دي چې دا جیل ته لاړ شي دی ایس تاون نه دی کړي دی ډبل لخ دا والا ز هغه جج تم ویم حکم چې زمون کیس کړي دي اډیشنل سیشن جج هغه تم ویم چې کله زما دا ویډیو کتا ته چرته درلا اول خطه دا شي زنو ګورې نه قدر الله نو کم از کم ذہن کې اوس آتا چې ته هم الف خان و غلولی الف خان شیطان لهم دو کور کوي اغه ته ویلی ول دا معذور دې ته خو پرې دې جج ته وی ته خو پرې دې خو اس نه چې دا سوشل میډیا لا لاړ شي او په سوشل میډیا زما پر تو پوس کی نو زما وکیل ما ته ویلې چې جان حبیب دا ګارنټی ده نه لخل ما چې دې لاړ شي سوشل میډیا باندې سمون نه وی اغل ته کاشف او زیشان ته ویډیو راشي دا ګوره هغه حقایق دي کم چې زه تاسو ته خیم کاشف او زیشان او سراش پاړس کسانو زما یو کمزوري زیبانی سمچو شو حمله ور شو دا ټول لوبا جوړ شوی د الف خان د گیم نه و چونکه کاشف علی دا خبره بیان هم کړه چې ما ته چا ویډیو زه چا دوک کړه مراته ویل چې لاړ شه دا آغی هم غټ قیمت الف خان ورکړلو چې زما نوم ته وباسا یعنی دا آغی نوم استلو د پاره ما غیر لکاو روپی استعمال کړل کاشف علی بیا خان کو دا زیشان او د کاشف الله تعالی هر چا ل رزق ورکړي خو دی له الله تعالی د رزق سبب چي دی نو دا توتی پوزه جوړ کړي دی دے سر دومره روپی دی دومره روپی دی چې دے د بل عزت تار تار کولو دا
دے دا پخپل گیٹ بان ایڈریس بلی کولی دے دا دیرو خزو دیرو یتیمانو دیر یتیمان جینکو بی عزتی کرلا دیر دا دیرو یتیمانو کندو خزو دے دیر غلط غلط تصاویر مخ کی کر دی دے بلیک میل کر دی نئے پیسے ور کر دی اور فوٹو والا راوستے دے اور ویڈیو چلو والا دے سرا دے تبایو کرلا دا خیبر پختون خواہ مالا جیل تا دا دے دا طرفا درے جرگے را لے دا واوری خواہ دا دیر اہم خبری دی درے جرگے را لے درے جرگو تا ما شرطو نا کے خواہ دا یو جرگا لارا آگا نا پس تا بلا جرگا را لے پا درے ما جرگا یو صحافی دے چے سنم نے افریدے واجد افریدی آگا پا کرا گے آگا دمرا پوری لے دا مرے کی پڑے آچو مورا والا میں دے دا جیل انتظامیاں ہوں یعنی پولیس خودے کئی عدالت کی خودے لگی آئی دے دا جیل انتظامیاں پریشرائز کریو یعنی دے دس بلا دا چی دا واحد جانبیب دے چی دے تا ٹنگ دے کندا توتی پوز دے چی دے دے سر گو رہے جنگ کا ول دا عام سڑی کارن دا خلق دے ولی تختی ویسال خان غریب حقائق ویلے صحیح ویلے آگا تا بدرد ویلے شبیو او اگر غریب قانونی دائرہ اختیار کرلا چی دا ہر چا خلاف وا خطوطی پوزے او دا پورا گروپ دے دا سلو کسانو دا دا یو بل دفاع کئی او اگر کہ اگر غریب آگا اتیار پا دی گزار کے چیزگی والد صاحب شریف سرے ہو زر ذاتی طور بانے ہر جنگ تا ہر پوزیشن تا دا ظالم کا آگا پولیس افسری کرپٹی کا دے ایف آئی اے ہی کرپٹی کا سائبر کرائم کرپٹی او ایون اس با عدالتون متعلق امراضم ولی چا زمان پرسنل ایکسپیرینس وشو او زبا ویم داوی سارا چا ثابت کئی او دا تو تی پوزے دی چا کم حرکات شروع کر دی چا زکم وقت کی دا جیل نا راوتم دا اس دا دیر اہم خبری دی واو رئی دا زور سارا او تاسو تزدہ تر کلاس والا خبریم نکم چا شیری کئی الحمدللہ دا پخپلا فرختے شیر کئی لگیا دی واو رئی چکم وقتی زدہ جیل راوتم زما زمانت اوشو کنفرم شو نو دے او بل واجد افریدی راگے چی یرا راجی نامہ کو نو آغا وقت سرا س وہاں تا پتا چی دا ویڈیو گانے بس او رزی پس دا فورٹوان با دارا ولی او آغا ویڈیو گانے کم چی جیل کے دن نشوی دی آغا فورٹوان کم چی پا جیل کے دن نشوی دی دے بزان سر دے جیل آغا افسران کم چی دیر خدی زاول دے طول نمخی خودا جیل انتظامیاں انتہائی دے زر دے کمی نشکر گزارے ماں آغا دے دا پارا نا چی آغا زمان سے خدمت کرے دے جیل انتظامیاں ما دا پارا اس نے دی کری نئے بالخ را کرے دے نئے کمبل را کردہ نئے تلائی را کردہ او نئے سے شے مالا را کرے دے نہ زمان دا بار دا ملاقات نہ سے اضافی شے را کرے دے شکر گزار پا دیم چی یو جان حبیب نو زمان بارک کے با دا یو سلویک نوالے سلور پنزوس کسان دا بطل رات لگ کمی دو زیادے دبا آغا سلور پنزوس کسان یا یو سلویک کسانو کے داو گرنے چی یو سلویک کسانی جانا بھی بو التا پوڈر یانمو آئیس والا مو مختلف دفعات والا ہو خود جیر انتظامیہ ہمیشہ دا یو پوڈری اور دا یو جان حبیب تا دی فرق نہ دیکھ بی ریسپیکٹ انتہائی خی اخلاق و سرا انتہائی نرم لہجے سرا زما خو یو وقت دسی وقت را گئے چی ما ذہن کی ویل چیزا چرتا دا لندن جیل تر آلما دا لکا سنگا چی علف خان ویل خلق کو تا دعوت ورکی چی راشا دعوت نور کون زدر تا دا جیل انتظامیا دا صفائے دا خوراک او دا آغو سرا دا تعلق با بنیاد بنی تا جیل تا یو سرے لیکن دا غد اصلاح تا پارزی چی کم وقت تا جیل نہ روزی چی کم از کم ستا لگا دی رہی اصلاح شوی تو تی بوزی تا تلے ہی نہیں نو تا تس خبری چی جیلو نہ سنگ دی جیلو نہ خماری دلی دی چی یو طرف تا بلخت ہوا او بل طرف تا بلتا ہوا او کنزل بو الحمدللہ دے چار سدہ جیل کے مادہ سے سوک نہیں دکت لی چی آگے پلتا ہوا لی بلخت ہوا لی کنزل ہوتا کڑی بدرد ہوتا ویدی ایون دے پورے زتا ستا ویم چی دا جیل سپرڈنٹ یو رز رانا نو تو
امدسی نو ټول خلق سب پراتو وسته ناستو دې دوران کې چا زما دې وکول چې جیل سپډن راغې نو ما چیرې دا جیل سپډن خو ګورم چې دا جیل سپډن څنګه دې نو بس پینو جامو کې او راغې او درې دو په خدای تعالی باندې تاسو یقینو کې دیو کې یو پولیس والا نه دې راغله د جیل یو دس سړی سرکاری نه دې راغله چې جیل صفا کوي وینځي سپډنټ صاحب را روان دي پاسې کوي کې نه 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 چاته اطلاع شوي نه څه شوي سیده راغې او راغې السلام علیکم څنګه خیر دی تاسو ټیک ټاک یې تاسو ته تکلیف نشته سم مسله خو درته نشته څه مسله شته نشته که صحیح ماته ویلی شي خبر شه دا د جیل د سپډنټ الفاظ دي هغه چې روان شو نو زه په خپله مریانومه نو هغه پولیس والا دی یو حیات نومې دی هغه و بار زموږ د بارک سره کې ناست و نو هغه ته ما ویل دا څوک دی ویل دا سپرډنټ صاحب دی ما ویل ښه دا عجیبه سپرډنټ دی سپرډنټ خو چې راځي له اول بیګلې والې کېږي د هغه نه مخکې را شي د سپرډنټ صاحب د خولو دپاره صفایانې شروع شي د هغه دپاره خلک ودرېږي هغه خلک پوهېږي دا ما تېر کړی دي سپرډنټ صاحب سې داسې خبرې به نه کوې پلانکې به نه کوې ډینګې به نه کوې والله بالله که چاته دا ویلی چې دا وایه دا موایه ډېر خلک پکې ودو څوک خبر شوی نه چې سپرډنټ راغلی دی که نه دی راغلی دس د ډیپټي پروګرام ډیپټي سپرډنټ د دې انتظام او زه چې څومره ورځې پاتې شوم نهه ورځې پاتې شوم که دس ورځې پاتې شوم ما په دې کې ماشې نه لیدلی د پرشغال میاشت او جیل وا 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 او ماشې نه دا درته زه حلفین ویم او ماشی او مچان زما خیال ہے پر دا پگم اور سراوتم پدغ اور اس پوری مچان نو پاخر کی موت سلو پینځه مچان نو سوچو کئ چنن سبا پ کورون کی دا مچان او ماشی ډیر زیات یو جیل کی یو سلویک نو سلور پنځوس کسان په یو بارک کې تنگ تنگ پراته دي دې پوزیشن ته وګورئ حکومت ته پکار دا چې جیلونه جوړ کی وسی کی دې خلکو باندې بوج کم کی هغې باوجود د جیل انتظامیه ډېره ښه انتظامیه ما سره یې څه نه دي کړي ما سره یې هېڅ رعایت داسې نه دی کړی کوم چې د یو قانون نه باري که یو پوډري ته څه میلاو شوي دي هغه ما ته میلاو شوي دي خو خوشحاله په دې یم چې د هغه پوډري عزت شوی دی او دی په هغه کې جیل بلیک میل کولو د هغې افسران بلیک میل کولو کوشش یې کړی دی دی به ښیي زما او د دې د راضینامې ویډیوګانې به هم ښیي دی به تصاویر هم ښیي خو کله چې دا شی شروع کړو نو انشاءالله ډېر زبردست یو کړی و طالب خان شیرپا و تا ته ښه برابر پرته دی د خپو دپاره تا هر هر به استعمال کړله خو تا ته ما اسم ونه ویل خو تا دا خونزاده صاحب متعلق چې کوم شی استعمال کو ته دا نو معافی قابل نه اخونزاده سید محمود صاحب د پاکستان ځان دی هغه به پاکستان باندې خپل وخت خراب کړی دی هغه به پاکستان باندې ډېرې کنځلې اورېدلې دي هغه د دیر یو پښتون د اعلی خاندان نه تعلق لرلو والا دی تر اوسه پورې ما زما آواز هم خراب شو تر اوسه پورې ما اخونزاده صاحب ته هیلو نه دی کړی ولې چې شرم راځي زه څنګه جانبې بېما چې زه د هغې تپوس نشمه کولی او د دې ځینه کیم یو خو دلته روپۍ وال میکونه دي یو دوه روپو والا میکونه هغلته ناست دي په سعودي عرب کې چې چا ته ګورې میک اوچت کړی دی اخونزاده صاحب له راغلي خدای هم غر کا تپوس یې مه کوئ څه چې اوس روشو هغه اوس هسې مو شو اوس خو هغه ګرځي را ګرځي څه چې کېده هغه خو هسې مو شو ته تپوس ته په کیمرا سره راځي دا کیمرا اوچته کړه او پاکستان امبیسۍ له لاړ شه دا کیمرا اوچته کړه د امبیسیډر په سر ودرېږه اوس که څه کېږي الحمدلله ما د پاکستان نه وکړه او د اختر نه پس ته به د دې نه زیات کوم او تاسو ته به لایف خیم انشاءالله او دا یوازې د اخونزاده صاحب خبره نه ده دا لاره به کولاویږي د ثابت پاکستانیانو دپاره زه د پاکستان دپاره جنګېږم او دا اخونزاده صاحب د پاکستان دپاره جنګېدو دا زما خاوره ده پاتې شوه دا خبره الف خان په مختلف زګونو کې مختلف کړو سره چې کوم وخت زه راوتم د جیل نه نو زما خپل خیال داو چې ما
یو پلان اے جوړ کړو چې دا کاشف او زیشان او دا ټول برازی او د دیو سربا دیو په کم حرکت کوي زبکو دی هغه زما پلان بالکل چینج کړو کم وخت جیل نه بار رالم هیڅ حکم نو ما سوای د سونیا شاه او دا دوشا او سره دو درې کسان نور د دیو د حرکت نه پس تا چې ما وکړه نو زما گاډه هم الحمدلله دیکھ دا اللہ تعالیٰ ڈیر بھی خیر ہو او بیاز ما خیال ہے چی زما فرختے وی چی چا دا شیو ویل چی را اللہ تعالیٰ ویل چی مکوا دا تاثر عزیب نکی نو دی خزیر ما تا مخ کی کڑے وی آغا نا اللہ تعالیٰ پا دیو ساتلم چی ما ہوتا گوتا ہم نا دا لگو ولی کنا بیا با خلقو ویلے چی خزو تا نری خزو تا لاسا چی دا یونیم دا لفخان کسان دی اگر تا کلکال کالو گی تاو تا ولی سن ویل لکه یو پختون سړی ښځې ته څه ویلی شي دا خو ډېره پلشت او مرداره ښځه ده چې هغه بالکل بالکل د جامع کوزې کړی وی والله که بیا مې موته ګوتو ور وړی وی زه پختون په څه شوم ما او الف خان کې فرق څه پاتې شو دغه یو خبره شوه د هغه نه پسته دا راته ووایه چې دې کې هغه ګیرلینر وباسه د داود شاه دی الف خان دومره ظلم کړی دی چې الف خان سونیا شاه او داود شاه ته وویل چې یو ویډیو راغل ده د جان حالانکه هغه سونیا شاه هم کتل ده خرشاه ده چې دې هم کتل ده داود شاه هم کتل ده دا 007 بېغیرت دې هم کتل ده هغه سړی او دی اخونزاده صاحب دی د هغه الفاظو که هغه سړی هم د دوی سړی دی اج کم چې ما سره لایف راغله زما پروګرام کې اغم د الف خان سره او اغه هم د دې دوشا سره کوم چې په دوبه کې ناشته اغه هم زتاو ستو وس کین اگر راډو غړی چې خولا او اغه یو نیم لک روپے چې د اسلام آباد یاد ولې دا شې زنه ګړې ډېر اهم دي دې ظالم دې چې کم کار الله کوي تنا او د الله په کې مرزي وي نو اغه سو کې سارو نه شي عزت دینے والا بھی اللہ ہے اور ذلت دینے والا بھی اللہ ہے مطلب عزت اور ذلت سے کم دیتا تھا اللہ کم سڑے سے دروغ ہوئی پچا بہتان لے گئی پچا الزام لے گئی میں بالکل آگا سڑی نے اللہ تپوس گئی آگا سڑی نے اللہ پر یہ تپوس گئی کہ کم سڑی باندھے تھا الزام لگو لے بہتان لگو لے آگا سڑی والا جواب ور نہ کو نہ بیا تین اللہ تپوس گئی نو دا خنزادہ دا اخونزاده چې دا کم خلک ټول لا غول شوي دي دا پښتانه لګیا دي چې یاره اخونزاده داسې یو اخونزاده داسې یو افغانان وهلی دي تاسو دا سوچ وکړئ دا واورې ښه دا ډېر د اهم خبرې دي دا د الف خان ډرامه ده د لر او بر والا ډرامه ده او دا ما منې کړی وو چې دا بېغیرتي به نه کوي که نه دا اور دی دا داسې اور دی چې کوم ته ته ځان غورځی لګیې خپل بچی غورځی لګیې خپل خاندان غورځی لګیې پاکستان باندې د پاکستان په سرزمین باندې د دې مطابق رعایت په یو صورت په یو قانون دینے والا بھی اللہ ہے اور ذلت دینے والا بھی اللہ ہے مطلب عزت او ذلت چې کم دی دا اللہ تعالی کم سړی چې دروغ وایي پچا بہتان لګی پچا الزام لګی نو بالکل هغه سړی نه به الله تپوس کوي دغه سړی نه الله په دې تپوس کوي چې کم سړی باندې ده الزام لګولی بهتان لګولی او هغه سړی ولا جواب ور نه کو نو بیا تینه الله تپوس کوي نو دا اخونزاده دا اخونزاده چې دا کم خلک ټول لا غول شوي دي دا پښتانه لګیا دي چې یاره اخونزاده داسې یو اخونزاده داسې یو افغانان وهلی دی بلانکي وهلی دی ډنګري وهلی دی نو اول خو دې اخونزاده ته تاسو دا ووایئ چې تاسو لکه تا د اوچاله په کم ځای کې یو نیم لک روپۍ ورکړې دي او تا د اوچا علي شاه کم ځای ته دروستې ده اسلام آباد ته او کله دروستې ده تاسو صرف د دې نه دا تاسو کوي بچا چې وي بل دې خو ګوره بدنامي کنه او په بل باندې الزام لګي نو الله به تم شرمي او دواړه په یو ورځ باندې شرمېدلې دي جان حبیب او دا چې کوم اخونزاده دی کنه نو دی او جان حبیب په یو ورځ خدای شرمولی دي هلته جان حبیب چې کوم دی ور خوړلې دي او دلته کله شپې بیا ته ور خوړلې دي د ورځې جان حبیب چې کوم دی بېزلته شوی دی د ګریوان نه
مطلب نیولې شوی دی او په سړک باندې تاو کړی دا تاو کړی دی لکه د بڼچک په شان دی او بیا د شپې چې کوم دی په ده باندې افغانان را غونډ شوي دي او وهلی دي زه دا نه وایم چې افغانان زما د ترور زامن دي یا اوس دغه سړي په هغه ویډیو راوباسه چې کوم راغلی او هغه ویډیو شته نو دا هغه بې غیرته انسان دی چې هغه خبرې مې زه په تاسو باندې اورو اوس به په تاسو باندې دیکھ زما په پیج باندې دا کوم چې زه لایف راغلی وم هغه سوراډو ګړی والا ما پیج ته لاړ نو دا هغه بې غیرته انسان دی دا الف خان چې دی اول خدا وا چې هغه کاشف او دا بل دی سره چې څه کول څه امداد او څه پروګرام هغه ایثار کړ دای راویسته زما پلان خراب کو زه هیڅ خبره نه ده کنه ما چې څه جوړ کړی و ډېر مزیدار زه به دې گیټ باندې بیا ورننوته خو هغه وخت سره دا شی هم د الف خان درس ولې الف خان ما سره جیل کې دننه ناست تاسو خبر یې چې زه کوم وخت کې راوتم دا ما سره راوتو او دوه ګنټې یو ماتا واجد افریدی هغه ګنټم چې واژلو بل ګنټه ګوره د الف خان وا دی الف او سلس الکا نه دی شرط منی نه دسې چرته سوره شوی څه لیکلو میکلو نه بغیر دی به ویډیو استعمالی دا نن نه سبا به استعمالی خو دا ویډیو زما چې کومه ده دا ډېره اهم ده او هغه نه شي استعمالولی په دی چې هغه کې دا دیوال وایي کټ کټ دی پلان کې تې کټ کړ نو دا چې زنه بلډینګ نه غورځېږي دیکھ به ډېر غټ غټ افسران کور ته لاړ چې خو دا بلیک میل کوي دا هر عمله بلیک میل کوي پولیس دا بلیک میل کوي نور څوکونه دا بلیک میل کوي د دې اوس دا څومره چې دا روپیوال میکونه یو ځای شوي دي دا الف خان د خولې نه تاسو چېرته دا واورېده چې اخونزاده سید محمود سره زیاتی شوی دی ظلم شوی دی د یو پښتون سره ظلم شوی دی زه چې تاسو ته هم دا منافق دی دا منافق دی دا منافق دی د دې رونه چې کوم دي دا چې کوي دا د آرمی سوال نه پیدا کیږي چې آرمی والا سړی د هغې په نسل کې غدار او منافق پیدا شي اخونزاده محمود صاحب ستا روپیوال میک ته دې نه یاد کړی ټول روپیوال میکونه یاد کړ دي زه یادوم ټول یادوم خو دا اخونزاده صاحب خپل په سعودي کې چې کوم دي دوه روپۍ دوه ریاله والا میک هغه هم په خپله پیجونه مخکې کول شروع کړه څوک پکې صدر دی د پی ټی آی څوک پکې پلان کې دی بس بډی دی وهاوا سفیر سره ملاو شو مو سفیر سره مې وکړو دا ما دا وکړو او شرطه کار کوي لګیا د نیوشیا چې خدایي کیږي لګیا تا ته څه ضرورت څه پاکستان خو نه دی چې ته راځې او ما ته داسې نوې نوې او ډېره کې پنځیش پنځیش کسان کم خلک چې اسی حقیقت مینه کوونکي دي هغه خونزاده صاحب لا ویډیوګانې نه جوړوي نه د شرمولو کوشش کوي او یو پکې دم ویل دي ویلې وهلې به وې دا نه د کافر بچی دی وایي وهلې به وې خو ویډیو به ترې نه جوړولې دا یوې منی نه بلې درانه وتله دې الف خان شیر پاو مکمل طور باندې زما زوی آغا اول د برنا عدالت نه ویل چې آغا سره به خبر نه کې سوشل میډیا سره به خبر نه کې دلته دې پینځل لس پوت ویل ول ور شپي او آغا چې ورله د هغه کنډیشن چې تاسو وکړو هغه تاسو مخامخ دي بهر سچ یو شو خو سرنامه کم طرف نه دا جوړی کی د کم طرف نه او ما تا جرګی را لګي چې سوله را سره وکا نو سوله خو د سی کیږي اوز بالله تقریبا دا وره یغه دادې لګي بن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوشا او دوشا کستا ذات کې څوک نری کنا او الف خان شیر پاو تا ته وېم ستا مزغو پیچونه خراب شي زرت نزل وېم چې چر سوچې لمسک آیست موسم مردار شي زه پتا نه پويګم د کم نسل نه تعلق لري ظالما دا خونزاده دی دا وګوره دا خونزاده دی تاسو سوچو کی دا خونزاده تاسو تخکاری کو اوریدل کو رانا پیرا صحیح الله پاک پروردگار هم شرم بردا حیا عزت ساتا مولا پاک پروردگار دی تاسو خوشاله او آباد لري پات دا هغه سړی دی چې د کم متعلق دا دوشا لګیا چې دا دی او دی یو نیم لک روپۍ ویل دی او دا
اخونزاده سید محمود صاحب چې دی دایره ګیرولو لپاره یو غلط ذهن یو غلط سوچ یو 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 شی د تباهۍ لپاره چې کم کوي هغه دې استعمال کو او سی ویلې هغه بې وقوف تم هغه هم ویلې دا خلک ړانده دي دا په هیڅ شي نه پوهېږي چې کوم بیماران دي الله پاک پروردګار دې دا وګوري مخ یې کلک دیو اړو دا سوچ نه کوي چې یاره دا خلک ویښ دي په سعودي عرب کې یو منټ رکین جان بیا خو په کار دا دا د سړي اواز پکې راوړل د دې سړي اواز پکې راوړل دا افغانه نو دا سوچ وکړه مخ کې دې روسو دې نو دا یو هغه شی دی چې کړه چا دی کړه چا دی دې سړي کړه دا سړی چې کوم دی دا په دوبئی کې ناس دی دا هم د دې الف خان ګردا وتا خبره کنه چې ګردا مړ څو پلان تنور گئی دا یاد وسه دا ګډ ګډ کا پاندی دیو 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 په دې ایموشنل پروګرام باندې دنیا لوټ کړه دا یتیم خانه نه کور جوړ کو ګاډ پیسې اوس نه خې پیسې په دې کړ دی ګټونو کې خې دې تمړه د پندار وانا عمران دیوانه په سر را ده مړه په دوه وځه تاسو کوم ته مې چې وان خو ته زړه علیشا علیشا مور په مخ یو داته ته زړه چوم په دې ځم خپې دا مې تو تر وادي دي دا وګوره دا وادي مو سره مو خبرې کوي ما یو خبرې دا مور دا لګړې دا د علیشا د مور او د داوود شاه او د الف خان خپل سړی دی دا چې سوي لګیا دي کنه دا د دیو خپل سړی وو دا وګوره بیا یو پیژنې دوبۍ کې کوم خلک دي هغه دا وو پیژنې دا سړی دا ګوره د دیو یار دی دا څومره خبرې کړي زما په حق دا یار دی راغلو یار او زه بس دا داخله ما او دا دا بیا شاته کا دا هغه سړی دی دا دا نمبر په کوم ډیر کړه په کیمرې باندې په ویډیو باندې مو کال واتس اپ باندې میسج وتا وکړو کنه ما ته چې علي خان ته چاته خبرې کوم د ما ته په مخ یو سټیګر واسته ولو علي خان فاونډیشن اکاونټ نمبر واسته ولو او ما دې ما سره خبرې وکړه کنه خبرې ما سره نه کولې بعد ډارې کې وچی پیسې راوسته وا ورګه ما بس به بیا خو لکه ماته د بیا ریپلی رونه کړه بس دوی چې کله چې تا ما اکاونټ ته پیسې راشي نو غوښتي بازو تاسو خبرې کوم ما چې ها نو تا ته به کومې دړي ونه وایې ستې کنه دا د کوون دي قسم په خده د ټول د کوون دي تشې دي اوس بل ورځ ته سوچ کوم شپې کوم مسجد باندې د څونه کې دلی و ها بالکل ها بل داسې نومونه جوړي ته به زه کېږي کومه توچې خبره څه ته کوره چې دی انډیا الکترون نه دي چې هغه فلم جوړوي داسې سړی دوته به زه کې چې کدی ته په کور کې مړی شي دي بالکل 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 قسم دې نه سړی ته مو او و و چې ګردا خرته مړه ګردا کا ته خبره کنه چې ګردا مړه څو پلاټ تن ور گئی دا یاد وسه دا غټ ګن کا پاندې دیو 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 په دې ایموشنل پروګرام باندې دنیا لوټ کړه دا یتیم خانه نه کور جوړ کو ګاډ پیسې اوس نه خې پیسې په دې کړ دي ګټونو کې خې دې تمړه د پندار وانا عمران دیوانه په سر را ده مړه په دوه وځه تاسو کوم ته مې چې وان خو ته زه علیشا علیشا مور په مخ یو داته ته زه چوم په دې ځم خپې دا مې تو تر وادي دي او زه به دې دوه باندې وادي مو سره مو تر یو کې و ما یو خبرې ښه دا یار دی راغلو یار دا دا سوچو کوي دوشا هغه دا دی اچ کم کور ته درغلې او کنه غ اسلام اباد ته خزو دا دا تاسو هغه یار داده الانکه دې زما صفت کړي د الف خان هم بد ویل دي د دوشایم بد ویل دي دا سنو مې ده دا کاشف هم بد ویل دي خو چې ماته پوره معلومات شو دا یو پروګرام او شکم دی جوړ کړو او دا تپلو د پاره دا اخونزاده صاحب خدا اخونزاده صاحب دا وګوري دا اخونزاده دی تاسو ووري دا دا هغه وجه سره دیو دا تبای کړ دا چې د هر پاکستانی د هر پښتون ذلت ته دیو په انتظار ناشته دا غنه پستا زما گاډې ورک شو او گاډې بیا سکیورټی وی لاو شو دو سکیورټی موبایلز می لاو شو هغه په خبر تر سوال ما انټرچینج ته ځان برابر کوت اغه ته زما گاډې راغلم دا د الله تعالی ډیر وی احسانو چې دغه وخت سچې زما سوچو هغه
فرښتو زما د پاره هغه سبب جوړ کو چې ما هغه سو نه کړ هغه زما په نقصان کې تل او دی الف خان دا یو پروګرام جوړ کړو الف خان فاونډیشن د شرونو او د غمونو او د مصیبتونو او د تباہی یو شی جوړ شوی دی د ظلم د تشدد پولیس سره د دې تعلق ڈی پی او پر چار ڈی پی او تو جلال شوی میں کخلا من کنزل در پسی کون زا خو بے غیرہ تا چی خلطی پکی دا خوو آیا کنا چی خب پکی دا دے جیل میں ہوگا تو پاتیم شما سچی خو آغم خدی چی سب رازی بد آغم بیانو آغم سب پکی ہوئے دے وضاحت براشی روز تو خو کنا چی تا دا بڑا لگا کولاو کی او کم بلیک میلنگ کے دا بلیک میلنگ او کم ماسا را زستا پاڑو کی ناس نے ماڑو کی شیر پاؤ دا نوم د ځان لري ک ډیر مضبوط قوم او ډیر مضبوط کله دی او ته الفه الفه پوه شي کنه ته د دې شي قابل نه ته د مافه ته مارې ستا مثال د مار دی ته ټک ورکه چې در باندې سل کال دا خلک پي اوس کی کنه ستا اخري گزار دا ټک دی تا پښتانه و شرمول تا پښتني خزي و شرمولې نن په پاک سعودي عرب کې بل ورځ سو شو تا د خلې نه دی یو پښتون په حساب باندې یو پاکستانی په حساب باندې منګه کوریا تا خبر ونیسته چې دا زیاتې شوی دا ظلم شوی دی ستا دا بل دا دوا چیلی چیلی کم ساتل دی دوا نه 50 چیلی دی تا پورې څه خبر وکړه ته فرښتی زر ثبوتونه ما راوړه هغه چې تا ته راشي چې دا ویم بورۍ دې کولاو کړي د لکاو روپو په خوله 2000 روپو سړي له لکاو روپۍ ورکې ولې چې هغه سره ستا ډېر مردار څیزونه دي دا دواړه تا پورې خبره نشي کولی د دوی چې خوله کول دا خو طاهر خان ماهر خان تا خو هغه خو به څه وخت ورکول ورکړي بهیي دا خو لیونی ګولډانګ سپی دی دې له خو چې شوړه ورنه کې دی چک لګی او دا په خپلو کې بیا هم درته ووایم دا دواړه طرفین دا ټول یو دي دا ستا دې ډرامو باندې یقین مه کوئ سبب وی غلطی شوی دا بل ورځ به معافی غواړم دا د دیو فطرت دی دیو گرگٹ دی گرگٹ پیج نه کنا چې د سه ودرې او رنگ پسات کې بدلی دا او رنگ پسات کې بدلی کنا ما ته دا وای چې زما او د الف خان د رازنامه په تمال رالی غړب مې در سره ملو کړي هاربم دی راته چې ولې ما بدته ویلې مې خو زما سره شرطونه آیا غ شرطونه تاسو پوره کړ دي وہ سب پورے نن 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 بچو چھٹی سے بھی دے دو روزوں کی تاس کر دی چت ما سر کی ناس تھیو ویڈیو گانے جڑے اخ بس ابا سما پاگ کی استعمال ہے چند سی دسی نا زما دویش لک روپے لگے دل دی دویش لک روپے زما دا جب نہ لگے دل دی بل تا ہر کس بے غیرت یو تا چہرا ٹیلی فون تو کس تا زما پ اخ پاکستان کا جیل خرچے والا کو گرا چ زما ستا پ چا دا دا جیل چې سمو وخت یې رہی هغه زما په حساب کتاب کې دی دا هم د الف خان قسم ولې چې دا هغې بنیاد کچو مختلفو طریقو سره دی په ښه طریقه هم راځي په بده طریقه هم راځي په هره طریقه باندې دی زما د والو کوشش کړی دی خو الحمدلله زه ورته یو دیوال غوندې ودرېدلی یم دا اوس سهارا دې سره کم یو دا سهارا دې سره دا شپږات دې لڅل کسان خوشبغات مې کو نو ګلډان سپیچ کم دی اغا او دا دوشا دغه خرشا او دغه ولنا دا یو دې دا دې دا دې پیر دا پیر دې دا نان دې چې دا کم دی کنه دا سپلایران دې خبرې کوي وستا وستا ما وورول کنه دا سوکو دوشا دا وای وای تر ولا خونزاده سه پخبل دې یغه باندې چې اخونزاده صاحب داسې څه خبره کړ ده یو طرف ته پښتون مري لګیا دی یو طرف ته خیبر پښتونخوا زما د روجې ټکه ولې کېږي بې غیرته ډمه بل طرف ته ته دا کې لګې نشته پښتانه الف خان د خلکو یتیمانو جنکو پرتوګونه کوس کړه داوچا چې کوم دی دوشا دی په اخونزاده محمود صاحب باندې دا الزام ولګولو چې دا کم مهر ته وضاحت ثبوت تر کو تاسو بیا هم نه منئ زما وجود اور کوي
که دیرشی الف خان شیرپا و ما بخله دا تو دی بوز ما بخله اموه خوچی دا سر زمین دشمنی والله بالله که او بخما چی دا دی اسمکی دشمنی والله که او بخم دا دی جنڈی دشمنی نه بخم چی دا دی فوج دشمنی نه بخم زبی برچی قربانو ما او تا پلیننگ جوڑه دا شیطانت دا حرام تو زما کلیوال زما پختون هغه پسې دا بېغیرته کنجران را پاسه پخپله ووایه که نه څه چې درسره شته څوک چې ویډیو جوړه کړي ورپسې ټلیفون وکړي خیال کوه دا ونه کړي خیال کوه ډیلی نه کا څومره کسان تا بلیک میل کړه خدای دې تا باکا هر چا ته لګیا مه کوئ مه کوئ څومره روپۍ تا اوس دې دا زما دی جیل کې دننه چې یو یو لایف به کېدو یو یو به ویډیو راتله دې به ورپسې کال کولو دې پیسې دسې کولاو کړې وې لکه څنګه چې ایم این ایس ایم پی ایس په دې الیکشن کې کولاوئ د چا روپۍ وې د دې پلار روپۍ دي هم ستاسو روپۍ دي ستاسو د بچو امانت دی دا د یتیمانو دپاره راغل دي دا د کونډو جنکو ښځو دپاره راغل دي دا د یتیمانو جنکو بچو دپاره راغلي دا د مدرسو دپاره راغلي دا جومات دپاره راغلي دا د دین دپاره راغلي دي دا د خلکو خپلې پیسې ورکړې دي خپل وجود ټوټې ټوټې کړی دی مزدوریان یې کړي دي بېغیرته تا ته یې رالېږلې دي نن تا هماغه پیسې دا خونزاده محمود صاحب په خلاف یو سپی یو دم یو کنجر ته دا موقعه ورکړه ته منافق یې او دا شی به تا نه خیبر پختونخوا خلک په هر ممکن وسوله الف خانه که زه درته نم ویم دا هر خیبر پختونخوا پختون په تا باندې دا قرض پاتې شو دا کوم چې تا په دې بېغیرته باندې دا وویل چې دا اخونزاده صاحب ویل دي اخونزاده صاحب کلم دومره سپک نه دی پاتې شوی دا څومره سپک چې ته وې او هغه د یو داسې خاندان نه تعلق لري چې هغه داسې خبره کچه خبره کنزل به کوي هر څه به کوي خو د یو بل پروګرام باندې داسې کچه خبره څنګه چې د اوشا الف خان ستا دې سیکټري وکړله ستاسو کار نور څه دی ما سوای دا چې څوک خبره کوي د هغه په مرۍ کې لاس واچوي څوک چې په حقه روان وي د پښتو دپاره هغه راکاږه ما سره دې څه وکړه څه څه دې وکړو د دې نه پس ته به ته څه وکړي زه پښتون یم زه فولاد شوم زه اوس وور شوم وور اواز مې خراب شو صرف او صرف اخونزاده صاحب انشاءالله و باذن الله داسې دلاګان چا چې ګزارونه کړي دي هغه به مې حساب ورکوي او چې داسې دلاګان چې په تا باندې دا الزام لګوي او د الف خان جوړ شوی پروګرام خپلو کې یو بل باندې شهادتونه کوي یو بل ته مخامخ کېږي دا ټولې ډرامې د دې د هډ د شروع کېږي دې بېغیرتو دواړو او ورسره دغه اعجاز باندې خو بیا راځم اخلاص فاونډیشن د هغې بورۍ دلته دوه بورۍ کولاو دي یو الف خان کولاو کړ ده او یو چې کوم دی نو اخلاص فاونډیشن د کاشف دپاره کاشف ته هر څه معلوم دي زیشان ته هر څه معلوم دي د بل نورو ګلټېرو ته هر څه معلوم دي خو چې دوی خوله وازوي هغه وته هډوکې ورغورځوي لکه روپۍ کم سړي چې چا دوه روپۍ نه ورکولې اول به ته یتیمانو پیسې والے وسو ته دا دوه برابر شوی دي زنه اخلاص فاونډیشن راکټ ګرځي خط زبردست پی شوړي کم چې دا عمران دیوانه په سر باندې تاسو وړي د خپلو کې چې دوی سو ول 27 لاک 28 لاک 50 لاک خدای خبر سو کروڑ روپۍ دا خدا دی اخلاص فاونډیشن صحیح حساب دی نیم پویا خدا ټول چکر د پیسو د روپو دی زه الحمدلله تاسو ته یقین درکوم دا سټ دی دا به د الله د ذات دپاره ښکته کېږي انسان له نه دا وجود چې دی دا اول د رب العالمین ذات دی او بیا د دې جنډو دی دا تصویران درته شاته ښکاري د دیو دی زما بچي زما مور پلار زه زما اهل په دیو باندې قربان که په چا ښه لګي او که بد لګي د دې اواز سره چې پاکستان
زندہ باد افواج پاکستان زندہ باد پاکستان انٹیلیجنس ایجنسیز زندہ باد تل دیوی آباد دیوی زمان خیبر پختون خوا دیوی اخترم بیا مبارک شما فی امان الله و اللہ مسبارم